بسم الله الرحمن الرحیم د اووم کلاس جنرال ساینس دریم نمبر یونټ اوس چې کوم ټاپک دی په دې ویډیو کې هغه دی ویکسین اینډ سټریټیجیز فار اټس پریپریشن. ټیکې ویکسین ټیکو ته وایي، اینډ سټریټیجیز او حکمت عملي فار اټس پریپریشن د دې د تیارۍ دپاره چې یاره دا ویکسین دا ټیکې کمې دي د دې د تیارولو دپاره حکمت عملي څه ده، څه کول پکار دي د دې د تیارۍ دپاره. نو ویکسین آر ډیزاین ټو پریوینټ ډیزیز. ویکسینز چې کوم دي، ټیکې چې کومې دي، وایي دا جوړې شوي دي، آر ډیزاین جوړې شوي دي ټو پریوینټ چې بچ کړي ډیزیز بیماري، ریدر دین ټو ټریټ اټ د دې نه ماسیوا د دې نه بغیر چې د هغه علاج وکړي. لکه دا ویکسین ټیکه چې کومه ده نو دا صرف د بیمارۍ د بچاو دپاره ده، یو احتیاطي تدابیر دی. ریدر دین ټو ټریټ اټ وایي دا د بیمارۍ علاج نه دی بلکې دا د بیمارۍ دپاره څه دی، یو بچاو دی. لکه ویکسین ته وکړي نو دا خو ډایرکټ انسان ښه کوي نه، دوایي نه ده، خو ستا مدافعاتي چې کوم نظام دی، امیونټي سیسټم چې کوم دی، هغه به اکټیویټ کړي، رابیداري کړي، هغه کې انټي باډیز جوړ شي، او چې کله په حقیقت کې بیا وایرس لاړ شي وجود ته نو هغه وایرس وژني. نو وایي چې یاره دا خو د بیمارۍ دپاره یو بچاو دی، پریوینټ ډیزیز د بیمارۍ نه انسان بچ کوي، خو ټریټ ډو نه ټریټ اټ دا چې دی نو ریدر دین ټو ټریټ اټ مطلب دا دی چې دا د بیمارۍ علاج ټریټ نه دی، ټریټ علاج ته وایي. ویکسین هیلپس پرسن امیون سیسټم ټو ریکګنایز ا سپیسیفیک ډیزیز کازینګ بیکټیریا. د ویکسین کار څه دی؟ د ټیکو کار دا دی، هیلپ دا مدد کوي پرسن امیون سیسټم د یو کس د مدافعاتي نظام په وجود کې ټو ریکګنایز چې وپیژني ا سپیسیفیک ډیزیز کازینګ بیکټیریا وایرس ار ادر پیتوجین. د یو کس د امیونټي سیسټم داسې مدد وکړي چې پیژنګلو وکړي د یو خاص بیمارۍ خورونکي بیکټیریا، وایرس یا بل یو پیتوجین. چې پیتوجین تاسو ویل دی په دې بریکټ کې ورته لیکلی دی ډیزیز کازینګ ایجنټ، هغه څیز چې د هغه نه بیماري خورېږي هغه ساه لرونکي ته پیتوجین وایي. نو وایي چې دا ویکسین ټیکې دا کار کوي چې ستا د مدافعتي نظام کوم دی، د سپینې نظام چې کوم په وجود کې دی، امیون سیسټم، دا د هغه مدد کوي چې یاره دغه امیون سیسټم څه کار وکړي، پیژنګلو وکړي د یو خاص بیمارۍ خورونکي بیکټیریا چې یاره دا یو خاص قسم بیماري په انسان کې ولګي. نو دا خبره وپېژني امیون سیسټم چې دا د کوم قسم بیکټیریا نه کېږي، یا د کوم قسم وایرس نه کېږي، یا د بل یو کم پیتوجین نه کېږي، که فیراسایټ دی، لکه د ملیریا مثال واخله، د دې پیژنګلو وکړي زموږ سره که نه. نو دا کار چې دی نو دا ویکسین کوي چې دا امیون سیسټم رابیدار کړي، چې امیون سیسټم رابیدار کړي نو هغه بیا پیژنګلو وکړي. نو چې پیژنګلو وکړي نو د هر یو بیمارۍ چې دی نو خاص ویکسین دي. لکه اوس هیپیټایټس والا کوم ویکسین دی، زیړي والا که نه، هیپیټایټس بي والا به مونږ ووایو، زیړي والا، هغه ویکسین یو تن کړي، یو کس کړي، یا ماشومتوب کې کوم ماشومانو ته کوي، نو د هغه وجود آلرډي د دې خبرې جوګی او رابیدار شوی، هغه تیار د هغه سره انټي باډیز ورسره وي چې کله د هیپیټایټس بي وایرس، دا وایرس چې کوم دی، دا جراثیم دا د هغه وجود ته ورننوځي، نو بس هغه آلرډي پیژنګلو کړي مخکې د ویکسین په ذریعه باندې. که دا ویکسین هم جوړ د وایرس نه دی، د بیکټیریا نه دی، چې کومه بیماري خو د هغه بیمارۍ وایرس او بیکټیریا راخلي ویکسین ته جوړوي. نو دغه کار د ویکسین د ټیکو شو چې یاره دا د امیون سیسټم مدد کوي چې یاره دا خبره وپېژني چې د یو خاص بیکټیریا وپېژني، پیتوجین وپېژني، یا وایرس وپېژني د بیمارۍ د سپیسیفیک ډیزیز. نو په دغه وجه باندې دا بیا رابیدار شي د امیون سیسټم. This memory can last years. وایي داسې قسم میموري چې د ویکسین په ذریعه باندې د انسان په وجود کې جوړه شوه او د انسان دا وجود رایښ کړو، نو دا میموري، دا یاداشت چې کوم دي، can last years، دا ډېر زیات کلونو پورې، are in some cases for life، او په ځینې حالاتو کې داسې چې یاره دا د ټول ژوند دپاره هم شي دا ویکسین. لکه اوس سړی د شري ویکسین وکړي یا بل یې وکړي که نه، د ټول ژوند دپاره دغه په وجود کې انټي باډیز جوړ شي، نو کله کله دا رسه کلونو دپاره وي، کله کله د ټول ژوند دپاره هم دا کافي شي دا ویکسین. ویکسین کین بي پریپیر بای د فالوینګ سټریټیجیز. دا خو د ویکسین کار شو، تا وویل چې امیون سیسټم هیلپ کوي هغه رابیدارۍ د بیمارۍ خلاف د مخکې نه ورته تیار ساتي. اوس داسې سټریټیجیز، داسې طریقې، حکمت عملیانې چې د ویکسین پې پریپیر کېږي، پریپیر مطلب تیاریږي پې، هغه دا لاندینۍ دي، فالوینګ دي. نمبر 1 دوی لیکلی دی بای ویکنینګ د وایرس. لکه اوس تر وایرس د بیمارۍ یو وایرس والا بیماري ده، د هغې خلاف ته ویکسین جوړوي، نو څه کول به کې، څنګه به جوړوي ویکسین؟ بای ویکنینګ د وایرس به کمزوری کې، ویکنینګ کمزوري کولو ته وایي. دلته وایي چې یوزینګ د سټریټیجیز، وایي دا قسم طریقه چې مونږ استعمالو، دا قسم حکمت عملي، وایرسز آر ویکنډ، وایرس چې کوم دي هغه کمزوري کی، سو دی کین ریپروډیوس ویری پورلی once inside the body. نو هغه بیا ډېر زیات په کم مقدار سره
ډېر زیات په کمزوري حالت سره بیا چې دی نو خپل نسل زیاتی په انسان په وجود کې دننه لکه د وایرس راواخلي لکه اوس مثلا د کرونا وایرس دی کورونا کووډ 19 دې لپاره ویکسین کله تیارېده نو همدغه وایرس یې راغیستی او کمزوری کړی و او د انجکشنو په شکل کې چې به دی نو انسانانو ته کاو نو وایرس خو پکې و خو په لیبارټرۍ کې داسې کمزوری کړی و دغه وجود چې هغه خپل نسل نشو زیاتولی ریپروډکشن یې نشو کولی بچي نشو پیدا کولی د انسان په وجود کې نو بس صرف د انسان وجود ته به داسې پته ولګېده چې یاره ماته خو یو څیز راغی وایرس دی کرونا وایرس دی د هغه پېژندګلو به یې وکړه د هغې خلاف به انټي باډیز جوړ کړي امیون سیسټم به رابیدار شو خو انسان به بیماره و نه ځکه چې دا ویکسین په داسې طریقه باندې جوړی چې دا یو بیلنس طریقه متوازن طریقه چې انسان بیمار نه کړي او صرف امیون سیسټم د انسان رایښ شي نو دغه شانتې دوی وایي چې یاره دا ویکنینګ د وایرس چې د وایرس کله کمزوری شي نو دا په وجود کې دننه انسایډ د باډي بیا څه کولی شي ریپروډیوس ویری پیورلی دا ډېر زیات په کم مقدار کې یا د نش برابر چې دی نو دا خپل نسل زیاتولی شي بس پورلی کمزوری شي انتهایي خپل نسل بیا نشي زیاتولی بس خبره دا ده چې نسل نشي زیاتولی The advantage of live weekend vaccine is that one or two doses provide immunity that is usually lifelong. بله خبره دا ده چې اوس داسې ویکسین چې په هغه کې لکه اوس دوی وایرس وایي وایرس پکې استعمال شوی او هغه وایرس صرف کمزوری شوی مړ شوی نه مکمل خو بلکې څه شوی ویکنینګ یې شوي او وایرس یې معمولي غوندې کمزوری کړی یا یې لږ ښه ډېر کمزوری کړی د وایرس پورې خبره ده لکه اوس ډېر خطرناک وایرس کم دي چې هغه بیا مکمل دغه کوي لږ کمزوري کوي چې یاره بلکل انسان ته نقصان ونه رسوي نو دلته دا خبره کوي وایي داسې قسم ویکسین چې هغه کې وایرس کمزوری شوی دا خو به ژوندی ویکسین وي که نه دغه ته لایو ویکسین وایي لایو ویکسین مطلب دا دی چې یاره وایرس پکې ژوندی دی لا مړ نه دی خو کمزوری شوی دی نو د دغه قسم ویکسین فایده وایي دا ایډوانټیج د ایډوانټیج اف لایو ویکینډ ویکسین د ژوندي او د کمزوري شوي ویکسین فایده دا ده از دیټ ون اور ټو ډوزز پرووایډ امیونیټي یو یا دو کورسونه چې موږ واخلو ډوزز واخلو نو دا به زمونږ د امیونیټي د زمونږ ته امیونیټي ورکړي امیونیټي زمونږ په وجود کې جوړه کړي دیټ از یوزولي لایف لانګ او دا تقریبا د ډېر اوږد ژونده پورې لایف لانګ د ډېر ژونده پورې د ټول ژونده پورې نو داسې قسم ویکسین چې په هغه کې وایرس کمزوری شوي نو فایدې دا ده چې یاره هسې کمزوری وي خو وایرس به مړ نه یو فایدې دا شوی ایډوانټیج چې یاره دا به صرف په یو یا په دوه ډوزه کې ختم شي دوه ډوزه زیات تر څه دي دوه ډوزې دي چې لکه دوه کورسونه یې وکړي یو ځل وکړي انجکشن بیا یو میاشت بعد بله وکړي نو بس کورس به ختم شي چې کورس یې ختم شي نو فایدې یو دغه شو چې لږ شارټ ټرم شو د لږ وخت لپاره شو دوه ډوزه خو ډېر لږ دي او بله خبره دا چې دا به لایف لانګ مطلب دا چې ډېر وخت پورې به کار کوي نو دا د داسې ویکسینو فایده شو چې کمزوري شوي ویکسین دي چې وایرس یې پکې کمزوری کړی او بیا داسې کار شوی چې دغه د ډوزز امکامي نو د لایو ویکسین مثالونه هم ډېر شته لکه دغه کورونا وایرس دی په دغه کې زیات تر چې کم دی نو داسې و چې لکه د دوه ډوزه کې دوه شاټه کې به ختمېده او دغه کې چې کم کمزوري شوي وایرس و دغه پکې استعمالېده مړ شوی وایرس نه و بیا ځینې اوس داسې کیسونه دي چې یاره ځینې وایرس ډېر زیات خطرناک دي انسان د ژوند لپاره نو هغه کې بیا چې دی نو کمزوری وایرس یا ژوندی وایرس د انسان په وجود کې د انجکشن په توګه د ویکسین د ټیکې لپاره نه استعمالوي مکمل د وایرس وژني لکه تاسو به اوس ووایئ دلته لکه ریبیس شو کم لیونیس پی چې انسان وچی شي که نه دغه چې کوم ویکسین دي دغه بیا داسې ویکسین چې دغه ډېر زیات زهریلی دغه وایرس او ډېر زیات انسان د ژوند لپاره خطر جوړوي نو دغه لپاره بیا وایرس چې کوم دی نو هغه مکمل کیل کوي وژني نو هغه به دویم نمبر دی چې ویکسین مونږ کم تیارو نو بای ان اکټیویټینګ د وایرس ان اکټیویټینګ مطلب دا چې غیر سرګرمي کو اکټیویټ دی ته وایي چې هغه بیداري ژوندی ان اکټیویټ بس چې مړي کو وایرس یوزینګ دس سټریټیجي وایي دا طریقه چې مونږ استعمالوو وایرسز ار کمپلیټلی ان اکټیویټډ او په بریکټ کې ورته لیکلی دی ارکیلډ وایي دا قسم طریقه چې مونږ استعمالوو نو وایرس په مکمل طور مونږ غیر فعال کو ارکیلډ یا به ووژو with a chemical په کیمیکل سره بای کیلینګ د وایرس نو چې کله مونږ د وایرس مړ کو اټ کین نټ پاسیبلی ریپروډیوس اټ سیلف نو دا بیا داسې امکان او چانس منی چې دا خپل نسل سیوا کی ریپروډکشن وکړي اور کاز ډیزیز یا څه بیماری خوراکي ویکسین کین نټ کاز ایون ا مایلډ فارم اف ډیزیز دیټ اټ پریونټس داسې قسم ویکسین چې په هغه کې د وایرس مکمل توګه باندې وژلی شوی غیر فعال شوی نو هغه کین نټ کاز ایون ا مایلډ فارم هغه به معمولي غوندې علامات چې کوم دی هغه به هم نه جوړي نه ظاهریږي په انسان کې د بیمارۍ فارم اف ډیزیز د بیمارۍ څه علامات به پکې معمولي غوندې هم نه وي دیټ اټ پریونټس د کومونه چې دی دا انسان بچ کوي لکه مثلا داسې اوس
داسې ویکسین شو لکه پولیو ویکسین مثال واخله که نه یا ریبیز واخله نو دا خو داسې څیزونه دي یا پولیو او ریبیز چې یاره دا خو ډېر خطرناک دي نو چې خطرناک دي د ریبیز ویکسین د لیوني سپي ویکسین ته چاته کوي نو د هغه دپاره ساینسدانانو داسې کار کړی ډاکټرانو چې ویکسین یې کوم جوړ کړي دي نو د ریبیز وایرس یې راغیستی دی خو مکمل یې وژلی دی مړ کړی دی په کیمیکل سره په لیبارټرۍ کې د ویکسین پریپریشن چې دی نو دا یو غټ پروسس دی دلته خو ډېر شارټ راغیستی دی چې دا څنګه کېږي که نه خو دغه چې کله وژلی دی کیل کړی دی نو بیا یې دغه انجکشن جوړ کړی او دا انجکشن د انسان د وجود ته کوي نو دغه اوس لکه مړ دی یو څیز نو چې مړ دی نو هغه خو بس ستا د وجود دپاره یو فارن پارټیکل شو یو بهرنی څیز شو ناشنا څیز شو ستا وجود خو به راایښ کړي ایمیون سیسټم خو په تا کې و چې دی نو مایلډ سیمټمز چې کوم دی لکه معمولي غوندې علامات هم ستا په وجود کې د بیمارۍ نشي راتلی ځکه چې سیز خو مړ دی نو چې مړ دی نو ستا وجود خو بس یې رابیدار کړي ایمیون سیسټم یې له رایښ کو هغه خاص جراثیم به وپېژني چې یاره دا خو د ریبیز وایرس دی که چېرته په حقیقت کې داسې راشي یا پولیو راشي یا هیپیټایټس زیړي والا راشي نو خو به وپېژني خو لکه انسان وایي بلکل چې دی نو څه علامات پرې د بیمارۍ نه راځي داسې قسم ویکسین چې وکړي لکه د پولیو والا ویکسین د ماشومانو ته که تاسو وګورئ پولیو ویکسین کوي نو بلکل هېڅ علامات نه وي لکه داسې نه وي چې هغو باندې تبه راځي یا نورې ټیکې چې تاسو کمې وکړئ خاص کر لکه شری والا ټیکې کمې دي نو هغه کې بیا داسې کار دی چې هغه کې لایو ویکسین که نه هغه کې د وایرس د وجود چې کوم دی نو دی لږ کمزوری کړی وژلی نه وي نو کله کله ماشومانو له تبه ورکوي نو ډاکټران بیا وایي چې تاسو ورسره د تبې او د درد وغیره دوایي هم ورکوئ نو د ویکسینو دغه دوه طریقې دلته وښودې اوس دریم نمبر طریقه ده چې یاره کله ویکسین تیارېږي نو هغه په څه طریقه تیارو دوه طریقې دغه شوي چې یاره په یو کې وایرس کمزوری کوي او په بل کې مکمل وژني دریم نمبر طریقه دا سټریټیجي حکمت عملي چې ویکسین تیاریږي بای یوزینګ پارټ اف د بیکټیریا د بیکټیریا څخه حصه راخلي دغه نه ویکسین جوړوي که نه لکه ټیوبرکلوسس د ټي بي چې کومه بیکټیریا ده د دې څخه حصه راواخلي څه ته جوړ کړي ویکسین ته جوړ کړي لکه اوس دا خبره به کوي دلته او نور هم ډېر ښه مثالونه شته نو دوی دلته وایي سم بیکټیریا کاز ډیزیز بای میکینګ ا هارمفul پروټین کارډ ټاکزین وایي ځینې بیکټیریا داسې ده چې هغه د بیمارو سبب جوړیږي چې هغه کله جوړ کړي هارمفul پروټین یو نقصاندeh پروټین جوړوي په ځان کې هغه ته ټاکزین وایي دا بیکټیریا نه د بیکټیریا چې کوم ساه لرونکی دی نو وایي ځینې بیکټیریا پکې داسې ده چې هغه کله د بیمارۍ سبب جوړیږي نو هغه په د خپل وجود کې یو نقصاندeh پروټین جوړ کړي او هغه پروټین ټاکزین زهر ورته وایي نو بیا چې د دغه لپاره اوس موږ داسې کار کوو چې موږ ته ویکسین جوړو نو څه به کوو Several vaccines are made by taking toxin and inactivating them with the chemical نو ډېرې زیاتې ټیکې ته جوړې شوي دي بیا د دغه نه څه په ذریعه باندې په دې ذریعه باندې چې دغه ټاکزین ترې واخلي ټاکزین داسې څیز په بیکټیریا کې جوړېږي چې یاره دا انسان بیماروي نو دغه ټاکزین انیکټیویټ کړي غیر فعاله کړي چې یاره انسان بیمار نه کړي خو هسې د انسان د ایمیون سیسټم را بیدار کړي راایښې کړي نو وایي ډېر زیات سیورل ویکسین مختلف قسم ډېرې ټیکې ته جوړې شوي دي آرمیډ جوړې شوي دي بای ټیکنګ چې اخیستی شوي دي ټاکزین دغه زهر چې کوم دي اینډ انیکټیویټینګ دیم او دغه غیر فعاله کړي چې یاره خپل نسل زیات نه کړي او څه اثر هم ونه کړي په انسان باندې وی د کیمیکل په کیمیکل سره بای انیکټیویټینګ د ټاکزین چې کله د ټاکزین د زهر شانتي چې یو بیکټیریا کې کم جوړېږي انسان بیمارۍ دا انیکټیویټ کوي اټ نو لانګر کاز ډیزیز دا بیا بیماري نشي خورولی دا پروټین دی او د دې خپل یو غټ پروسیجر دی که نه ټیکنالوژیکل نو هغه دپاره غټې لیبارټریان دي ساینټیسټ دي نور خو پې هغه پوهېږي چې څنګه جوړېږي مونږ خو په خپله باندې ویکسین پریپریشن نه دی کړی خو دلته مونږ تیوري وایو چې څنګه په دې کتاب کې لیکلی دی نو دغه ځای پورې دا درې طریقې دوی داسې وښودې چې یاره ویکسین تیارېږي دا کومې ټیکې چې تیارېږي نو ټیکو مختلف قسمونه دي او دوی پکې درې طریقې وویلې چې یاره یو خو به د وایرس دپاره داسې ټیکې جوړېږي چې هغه کې به وایرس کمزوری شوی مړ شوی به نه دویم کې به مړ شوی وایرس وي او دریم کې به چې کوم دی نو د بیکټیریا نه یوه حصه اخیستی شوي هغه ته ټاکزین وایي هغه به یې کمزوري کړي وي په انجکشن کې به د انسان وجود ته وردننه کوي او ځینې ویکسین پکې داسې چې قطرو په شکل کې د خولې په ذریعه خوري لکه پولیو ویکسین شو ښه اوس دوی دلته یو اکټیویټي ورکړل اکټیویټي 3.3 کې داسې دوی ورکړی لرن اباوټ ډینګي فیور وایي داسې کار وکړه چې د ډینګي د تبې په باره کې زده کړه وکړه ډینګي فیور از کاز بای ډینګي وایرس دا خبره مونږ وختي کړله چې د ډینګي د تبه کومه ده د ډینګي د وایرس نه کېږي دغه وایرس نوم ډینګي دی او د ماشي په ذریعه باندې خورېږي تاسو ویل که نه د ډیزیز سپریډ تھرو ماسکیټو دا بیماری چې کومه ده د ډینګي فیور د ډینګي د تبه چې کوم ده دا د ډینګي وایرس نه کېږي خورېږي د ماشي په ذریعه باندې نمبر 1 لیس 5 ways to reduce mosquito in your area 5 داسې طریقې وښایي چې ستا په علاقه کې ماشي کم کړي نو بس خبره دا ده چې په کوم ځای کې ولاړ یو بدي نمبر 1 هغه ختمې کړه لامده ځایونه ختم کړه بل ګندګیانې مه پرېږده سپري پکې وکړه دا بله طریقه شو سپری وکړه په نلو باندې په کوم ځای کې اوبه ولاړې دي ټیرونه په کوم ځای کې پراته دي هغه ګاړو والا ټیرونه هغه کې اوبه ودرېږي دغه لرکه که نه نو دغې طریقې شوي
بل دویم نمبر do you think everyone in your area should know about the symptoms of dengue infection وای دا خبره ستا په ذهن کې شته ته دا فکر چېرته کوي چې everyone in your area چې ستا په علاقه کې هر یو کس له دا په کار دی چې یاره د ډینګي دا کوم سیمټمز دي علامات دي چې دا هغه ته زده کړي دا خبره وایي ته غواړي داسې سوچ دې چېرته کړی دی do you think تا چېرته دا فکر کړی دی چې ستا په علاقه کې کوم خلک دی چې هغه ټوټل د څه متعلق د هغو سره خبر ورسئ د دې خبرې پوهه د هغو سره ورسئ چې یاره د ډینګي علامات کم دي چې په دې باندې وایي هغه پوهېږي که نه دا د هغو دپاره پېژندل ضروري دي APS نو وایي که داسې وي نو ایکسپلین وایي نو ولې که هر یو تن ته دا خبره ضروري ګڼل پکار دي چې یاد یې کړي چې یاره ډینګي تبې څه علامات دي نو بلکل ضروري خبره ده چې یاره د ډینګي د علامات موږ ته پته چې چېرته ماشه انسان وشي چې هغه ته تبه راځي وجود نه سزګین زخم نه اینځي نو موږ دا علامات پکار دي چې یاره دا خو ډېر محرکه بیماري دي انسان وژلی هم شي نو د علامات زموږ په علاقه کې په هر ځای کې خلکو ته د دې زده کړه او یادول پکار دي چې یاره داسې علاماتونه هسپتال ته وځو ډاکټر له چې زموږ ژوند د خطر نه بچ شي 3 number what is important to keep dengue patient away from mosquito all the time why it is important to keep dengue patient away from mosquitoes all the time ولې دا خبره ضروری ده چې کم هغه مریضان چې هغه کې ډینګي وایرس ماشي شیچری دا د نور خلکو نه لري هر وخت دا ولې دا مریض به نور خلکو نه ولې لري ساتو نو ځکه که چېرته ماشه نارمل یو ماشه اوس راشي دغه انسان وچی چې دا بیمار انسان او هغه ماشه بیا راشي په کور کې صحتمند انسان وچی چې په یو کور کې به دغه ډینګي بیماري خوره شي د دې لپاره داسې کار کوي چې یاره کم ډینګي مریضان نو هغه د نورو صحتمندو خلکو نه لرې ساتي ځکه که چېرته ماشه راشي د بیمار سړی چیچي او اینه ترې واخلي نو روغ صحتمند به ترې بچ شي نو د دې لپاره دا ضروري ده چې یاره دا بیماري نوره سپریډ نه شي خوره نه شي 4 نمبر do you think scientists should focus on development of dengue vaccine why وای تا څه فکر کې do you think ته څه فکر کې چې ساینسدانانو له دا پکار ده چې یاره په دې ډینګي په ویکسین باندې کار وکړي پر د ډیولپمنټ جوړولو ته وایي اب ډینګي ویکسین د ډینګي د ټیکې جوړ کړي وایي ولې جوړ کړي داسې څه سوچ ستا شته یاره داسې څه فکر دی کړی چې داسې ساینسدانان پکار دي چې ډینګي دپاره هم ټیکې جوړ کړي نو یس ځکه چې دا یو پیټل ډیزیز دی یو مهلکه بیماري ده threat to human life د انسان د ژوند لپاره دا خطر دی د دې لپاره ویکسین پکار دي to prepare immune system already چې نو مخکې نه in advance کې داسې کار وکړي چې یاره د انسان د immune system بیدار ساتي نو که چېرته ډینګي شي نو ویکسین به انسان وجود بیدار کړی نو د بیمارۍ نه بچ کیږي 5 number after development of dengue vaccine what should be the next step of our government hospital and people of Pakistan وایي که چېرته د ډینګي د ویکسین جوړ شي ډیولپمنټ یې وشي ترقیب کې راشي جوړول وشي نو زمونږ د پاکستان د هسپتالونو د ګورنمنټ د حکومت د سرکار او د خلکو به بیا څه ذمواري مخې ته چې لکه هغو څه وکړي نیکسټ سټیپ به صحیح را روان قدم به پسې صحیح را روانه مرحله به پسې صحیح نو که چېرته ویکسین جوړ شي زمونږ سره په دې ملک کې په هر ځای کې جوړ شي خو بیا د ملک ته راورسي یا په دې ملک کې خپل جوړ شي نو ذمواري دا ده د حکومت چېرې حکومت د ټولو خلکو له فری اف کاسټ ورکړي بغیر پیسو ټولو هسپتالونو کې مهیا کړي او خلکو کاردار شي یاره خلک ورشي په ذموارۍ سره دا ویکسین ولګوي چې د دې مهلکې بیمارۍ نه بچ شي ورپسې دی کی پوینټس ورکړلي او د کی پوینټس مخکې دلته ورکړی ټرای اټ اوټ نو بس دا کې دا خبره لیکل ده چې یاره ته داسې یو پوسټر جوړ کړه چې په تا باندې چېرته په خپل سفر ان یور لایف که ته چېرته یوې بیمارۍ نه په خپله ژوند کې متاثره شوی نو د هغې بیمارۍ وجه ولیکه انکلوډ د کاز لکه د هغې بیمارۍ وجه څه وه چې ته بیمار کړی وې سیمټمز علامات یې څه و ټرانسمیشن د یو نه بل ته لګېده که نه ان پریونشن اف دس ډیزیز او دغه بیمارۍ نه تا ځان څنګه بچ کړو یا ځان به دې څنګه بچ کړې د خپل ژوند یو بیماري ولیکه چې په تا باندې راغلي د څه وجې نه ته شوې وه علامات یې څه او لګېده څنګه یو نه بل ته نو دغه خو ستاسو لپاره یو پروجیکټ شو نو وایي چې داسې وکړه کی پوینټس ورکړلي اهم نکات دي د چپټر اوس دا خبره کوي چې کی پوینټس کې صحیح دي 3 various lines of defense protect the body against pathogens زمونږ په وجود کې 3 لاینونه داسې دي ته داسې ویلی شي 3 پردې 3 دیوالونه 3 بیریرز 3 رکاوټونه 3 لاینز داسې دي د ډیفنس د دفاع پروټیکټ چې حفاظت کوي د باډي د وجود اګینست پیتوجین د پیتوجین خلاف زمونږ په دې وجود کې د جراثیمو خلاف او پیتوجین هغه سالرونکو ته وایي هغه جراثیمو ته چې بیماریانې خوري وایرس بکټریا او پنجای نو زمونږ په دې وجود کې 3 قسمه پردې دي هغه ته چې دا زمونږ د وجود د پیتوجین نه بچ ساتي یو تاسو ویلو چې پیدایشي طور موجود 3 قسمه امیونټي د انیټ امیونټي اډاپټیو او پیسیو امیونټي کنه نو دا زمونږ په وجود کې شته 3 various lines of defense دی پروټیکټ د باډي دا یو پکې پیسیو امیونټي چې کومې د په وجود کې نه خو لکه یو third line of defense دی کنه زمونږ سره موجود دی نو 3 قسمه چې کوم د دفاع دي د وجود لپاره هغه د وجود د سنه بچ کوي د پیتوجینز د بیماریانو د جراثیمونو
Three types of immunity in human are innate, adaptive and passive. یوه خبره دا د لیکل دي چې په انسان کې درې قسمه immunity کیدای شي. یو ته innate و چې پیدایشي، adaptive دې ته و چې د وخت تېرېدو سره جوړ شي په انسان کې، and passive دې ته و چې تیارول ورکړي. په تفصیل سره شوي دي، تاسو ویډیو کتلی شئ. types of immunity کې 2-3 لیکچرې پې موجود دي. بلې ورکړی innate include past 2 lines of defense, adaptive is third line of defense, and passive immunity is transfer in the body from outside sources. اوس innate immunity include پاکې شامل دي past 2 line of defenses، د دفاع اولني 2 لاینونه. لکه تاسو د دفاع اولني 2 لاینونه دا ویل دي چې یو چمړه ده د انسان، او کم چې میوکس ممبرین دي په پوز او په خوله او په پیپړو کې دي. نو دغه اولنی لاین اف ډیفنس شو پیدایشي طور په انسان کې موجود دی. innate immunity نان سپیسیفیک ده. په دغه innate immunity کې چې پیدایشي طور د انسان په وجود کې موجود دی، په دغه کې سیکنډ لاین اف ډیفنس هم شته. تا ویل کیمیکل دی یا زموږ سره سیلز دي که نه، نو هغه لکه میکروپیجز چې کوم دي، وایټ بلډ سیل، هغه هم پیدایشي طور د انسان په وجود کې موجود وي، جراثیم وژني، هغه ته سیکنډ لاین اف ډیفنس وایي. بل چې دی نو پیسیو امیونټي ده. پیسیو امیونټي او تھرډ لاین اف ډیفنس دی بیا اډاپټیو امیونټي. دا سره چې هر د وخت تېرېدو سره کله ستا د جراثیم سره مقابله مخامختیا راځي، ایکسپوژر د راځي، یا ته ویکسین ټیکې دي لګولي نو ستا وجود به بیدارېږي. دغه تھرډ لاین اف ډیفنس و. پیسیو امیونټي دې ته وایي، دې ته موږ غیر فعاله مدافعتي نظام وایو. دا تیاره موجود یا په هسپتال کې او یا د مور نه د پیونو په ذریعه باندې چې دی نو بچي ته ټرانسفر کېږي ځي، نو دغه بهر نه ورکړی کېږي. اډاپټیو امیونټي انکریز وذ ایکسپوژر اف پیتوجین اور ویکسین. زه خبره دا وکړه و اډاپټیو امیونټي دې ته لارن امیونټي هم دوی ویله، سپیسیفیک امیونټي ورته هم ویله. دا د امیونټي هغه قسم د ایکوایرډ امیونټي ورته هم و چې د وخت تېرېدو سره دا انکریز کېږي، زیاتېږي. وذ ایکسپوژر چې کله زموږ مخامختیا څه سره راشي، د پیتوجین سره، د هغه ساه لرونکو جراثیمو سره راشي چې بیماریانې خوري، یا ویکسین یا ټیکې وکړو مونږ، نو زموږ د اډاپټیو امیونټي به زیاتېږي. We can help our immune system by adding additional layer of defense such as wearing mask, using sanitizer, etc. وای مونږ خپل immune system چې دی په دې طریقه باندې هم مضبوطولی شو چې هر وخت را باندې بیماریان اټیک ونه کړي، لږ د جراثیمو نه بچ شو. wearing mask، ماسکونه اچول، using sanitizer او د سینیټایزر جراثیم کش چې کوم سپری کیمیکلز دي هغو استعمال پکار دی. پیتوجین including virus, bacteria, fungi and parasite cause infectious diseases. هغه پیتوجین ته ویل دي چې وایي په دې کې شامل دي including پیتوجین څه شی دي؟ په پیتوجین کې زموږ سره وایرس شامل دي، بیکټیریا، پنجای، پیراسایټس. پیراسایټس داسې ساه لرونکي ته وایي چې په نورو د پاسه اوسېږي او ځان نه ترې پیدا اخلي او هغه له نقصان ورکوي، لکه پلازموډیم چې کوم دی. پلازموډیم داسې ساه لرونکی دی چې زموږ په وجود ته راشي که د ماشي په ذریعه، نو په موږ کې بیماري خوري، ملیریا په انسان کې، او ځان د انسان نه چې دی خوراک او شیلټر پناه اخلي، نو هغه ته پیراسایټس وایي. نو دا وایي چې یاره دا پیتوجین چې دی نو په دې کې زموږ سره دغه ټول شیان شامل دي، یاره وایرس دی، بیکټیریا دی، پنجای دی، پیراسایټ دی. او دا څه قسم بیماریان جوړوي؟ انفیکشس ډیزیزز. د پیتوجین نه چې کومې بیماریان کېږي، د هغو دویم خصوصیت دا دی چې دا به داسې بیماریان چې بیا به یو نه بل ته هم لګي، انفیکشس وایي. healthy lifestyle choice are common strategies for strengthening your immune system. healthy lifestyle دې ته وایي صحتمند ژوند طریقې چې کوم دي، هغه یو عامه طریقه ده، عامه حکمت عملي ده for strengthening چې مضبوط کړي your immune system، ستا مدافعتي نظام. لکه د خپل صحت خیال به ساتي، د صفایي، د متوازن خوراک او د پاک اوبو. hepatitis A, B, C and D, COVID-19 and dengue fever are caused by viruses. اوس دا قسم بیماریان چې کوم یاد کړي، د زیړي کې مختلف قسمونه یاد کړو. په زیړي کې یو هیپاټایټس A دی، یو هیپاټایټس B دی، یو C دی، یو D دی. دا پکې مشهور دي. دا B او C پکې بیا ډېر مشهور دي. B زیړ زیړي ته وایي، هیپاټایټس B او هیپاټایټس C تور زیړي ته وایي. نو وایي دا داسې بیماریان دي، کووډ-19 او ډینګي فیور. ډینګي ته به چې دا وایرس نه کېږي، نو وایرس چې دی نو هغه تاسو هم په تفصیل سره ویلی دی. ټایفاید از کاز بای بیکټیریا. خو ځینې بیماریان داسې دي چې هغه بیکټیریا نه کېږي، لکه ټایفاید بیماري چې کومه شوه، یا اوس تاسو ټیوبرکلوسس ټي بي بیماري چې کوم وایي، ډایسنټري ایزا چې کوم وایي، دا بیکټیریا نه کېږي. اف یو نو د سیمټم اف ډیزیزز، که تا ته وایي چېرته د بیمارۍ علامات معلومې دین یور ډیزیز کین بي ډایګنازډ، نو وایي ستا بیماري چې دی نو په اسانه باندې د هغې تشخیص او معلومات کېدی شي. لکه اوس تا ته د ځان هېڅ پته نه لګي په ما کې څه علامات دي، وایي زه بیمار یم، نو خبره خو ګرانه ده. خو که ته داسې وایي چې په ما ټوخی دی، زما مری هم خوږېږي، زما سینه هم خوږېږي، نو بیا کار اسان دی. اف یو نو ښه دغه وشو. all infection diseases can spread and their spread can be controlled by adopting specific measure. وایي ټول انفیکشس بیماریانې چې کومې دي، داسې بیماریانې چې یو نه بل ته لګي، کین سپریډ هغه خورېدلی شي، and their spread can be controlled. خو د هغه د خورېدل چې کوم دی نو دا مونږ کنټرول قابو کولی شو by adopting چې مونږ اختیار کړو specific measure، څه احتیاطي تدابیر. لکه اوس کرونا وایرس دی، نو په کې احتیاطي تدابیر دا چې سوشل ډسټنسنګ فاصلې ساته. دغه شانتې به زیړي مریض دی، دغه شانتې ډینګي مریض دی، نو مریضان نور روغ خلکو نه یې لرې ساته. سپیسیفک میجر څه خاص تدابیر، احتیاطي تدابیر چې ورته مونږ وایو، چې هغه مونږ اختیار کړو، د دې بیماریانو نه، د دې انفیکشس بیماریانو نه ځان هم بچ کېدلی شي. زما امید دی تاسو به د دې ځای پورې په دې ټاپک باندې، په دې چپټر باندې پوهه شوي یئ.
او زما چینل ورسره خامخا سبسکرایب کړئ. دا ویډیو د خپلو ملګرو سره شیر کړئ، کمنټ او لایک خامخا کوئ چې ماته پته لګي چې زما د ویډیو کتونکي شته. نو د دې سره به زه مخ په وړاندې باندې هم ځم چې ویډیو جوړوم مزید. او که یاره تاسو زما ویډیو نه خوښوئ نو بیا خو داسې ویډیو نشم جوړولی، بیا څه فایده نه لري. جزاک الله خیر.